بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ ریفرنسز کې کار کوو او په ریفرنسز کې د ټول نه مخکې موږ وایو ټیبل اف کنټینټس. په دې کې فرض کا ما یو کتاب لیکلی ده، زه زر لیکم. ښه کتاب څومره زه زر لیکم تاسې ورته ګورئ. موضوع مې ورکړه دې ته هیډینګ 1 ته د موبایل بل بېرته د کتاب زه زر لیکم. بله موضوع فرض که په دې کې کابل ده. دا هیډینګ په دې کې ډېر غټ رول لوبوي. په دې کې فرض که دغه لیکل دي. بله موضوع په دې کې فرض که پکتیا ده او په دې کې دې ته مې هم هیډینګ 1 یا 2 چې تر یو تاسې ورته هغه کوئ. اکثر د هیډینګ 2 بیا شي لپاره استعمالېږي. دا خو ما د ولایتونو نومونه ولیکل. که د ولسوالیو نومونه لیکي هیډینګ 2 ورته انتخاب کړي. لکه څنګه چې موږ په لیست کې نومونه هغه جز به مخ ته وړو، نو دې کې هم فرض که دغه لیکل دي. دغومره کتاب بس ده که څنګه ده. په ټیبل اف کنټینټس کې موږ د دې فهرست جوړو، اتومیټیک اتوماتي جوړو. لکه کتابو په سر کې چې موږ په ورډ پیډ کې جوړ کړی وو، هغه ته به یو موږ لیکو. په دې کې صرف هیډینګ ورته انتخاب کا، بیا راس دلته پاسو ته کلیک کا او په دې مینس کې به زه ورته ولیکم ټیبل اف کنټینټس په انګلیسي کې دغه ورته وایي او دلته راکوزېږم او زه دغه جوړوم. څنګه جوړېږي؟ را بسې دلته ریفرنسز ته ټیبل اف کنټینټس باندې به کلیک کړي. په دې کې به دا چې کوم یو سټایل دغونه خوند درکوه په کلیک به کړي اتوماتیک جوړي. خو که دې چېرته خوند در نه کړي office.com نه نور ډیزاینونه هم ډاونلوډولی سي یا ټیبل اف کنټینټس زه په خپله خوښه دلته سیټینګ کوم. لکه تاسو چې نقطې هلته ویلو چې نقطې به څنګه لګول دلته به خپله لګېږي. شو پیج نمبر صفحو نمبر یې وښیه، زه ورته یم چې ما یې ښیه. صفحو نمبر یې که نه وي بیا خو څنګه ده مشکل به بیا. او رایټ الاین پیج نمبر صفحو نمبر یې به ښي طرف ته وي. که دا تر لرې کې بېرته دلته سره نږدې کېږي. ښه که رایټ الاین وي بیا لاین سره رقم وي په منځ کې دغه رقم وي که نه دغه رقم وي. فرض که دغه ماته خوند درنګ بل یو بل اپشن د دغه نه مخکې چې موږ دا ووایو یوز هایپر لینکس انسټډ اف پیج نمبر. صفحو نمبر یې دې وي خو دا به هایپر لینک په رقم کار کوي چې کنټرول کلیک په وکړي دغه موضوع ته دې رسوي هم. ښه راځو دلته تیار جوړ کړل شوي سټایلونه دي په دې کې مختلف قسمونه دي چې کوم یو تاسو ته خوند درکړه. فرض که ما ډسټینکټ یو خوند راکړي انتخاب مې کړه اوکې مې کړه هملې دا اتومات جوړ شي. وایي چې افغانستان په اولې صفحې ده او کابل په 4مې صفحې ده او پکتیا په 7مې صفحې ده. ښه دا اکثره لیکل دلته نه یو سره که نه تاسې به چی وکئ پیج بریک به وکئ. پیج بریک شارټکټ چې ده کنټرول به ونیسئ انټر به ووایئ. ښه اوس راځو دلته بېرته دې کې کېدی دې کې اوس تغیرات راغله. که تاسې فکر کړی افغانستان په اولې صفحې و ما 2مې ته واړم، دا باید چې صحیح سي. دا به څنګه صحیح کوو؟ اپډیټ ټیبل او اپډیټ پیج نمبرز اونلی اوکې که 2مه 5مه او 8مه خپله صحیح سو. بل که چېرته زه کې یو بله موضوع لیکم، فرض که د کابل کې دننه زه د یوې ولسوالي نوم لیکمه. په کابل کې یو ولسوالي ده چې هغه ته وایي باګرامي، دا مې ولیکم. یو خو طریقه خو یې دغه ده چې زه دغه ځای نه هیډینګ 2 یا هیډینګ 1 ورته انتخاب کړم. بله لنډه طریقه دلته دغه ځای نه ورته انتخابولی سئ. لیول 2 یا لیول 1 مطلب د هیډینګ 1، لیول 2 مطلب د هیډینګ 2. دا مې انتخاب کړم. ګورئ هغه سټایل ته واوړم. خو دغه موضوع هم دلته نه ښکاري. دا به دلته څنګه راوړم؟ بیا اپډیټ ټیبل او اپډیټ انټایر ټیبل. دلته خو صرف پیج نمبر یې اوس ټول ټیبل اوکې که ای باګرامي په 6مې صفحې دي. او که زه غواړم چې باګرامي وګورم کنټرول به ونیسئ کلیک به کړي په ډایرکټ دې هلته رسوي هم. ښه دا و د تاسې ټیبل اف کنټینټ. بیا راځو او فوټ نوټ او اینډ نوټ وایو. ګیلریز اکثره دغه شرحه چې موږ لیکو مثال یو نوم راغلی لکه احمدشاه بابا. احمدشاه بابا څوک ده؟ دې لنډه پېژندګلوي دلته یو ولیکو کوزې تشریح سره لیکلي وي کتابونو کې. دا څه رقم لیکل کېږي؟ فرض که دا یو نوم د دغه رقمې موضوع ده. انزرټ فوټ نوټ. فوټ نوټ د صفحې په آخر کې راځي. هلته هم یو ولیکي دلته هم یو ولیکي. څه لیکل د دې موضوع بارې کې لیکل چې یاره احمدشاه بابا داسې سړی و دغه وخت کې د افغانستان پاچا تېر سوی. لنډه پېژندګلوي دا دې ولیکله. دلته هم ګوره یو لیکلی دغه ځای کې هم لیدلی سي. بله فرض کا موضوع ده په دې کې پکچرز. په دې باندې هم باید چې لږ رڼا واچول سي. هلته یې ګوره 2 ولیکي دلته هم 2 ولیکي. بل ده په دې کې فرض کا کویک او فوټ نوټ باندې کلیک کومه دې کې هم فرض کومه دغه لیکل ورته وکړه.
ښه اینډ نوټ بیا څه شي ته وایي فرض کړه په دې ډاکومنټ باندې زه اینډ نوټ لیکم اینډ نوټ د کتاب په آخر کې راځي او فوټ نوټ د صفحې په آخر کې ګوره ټول کتاب آخري سر ته لاړه او هغه علامه یې ورته بدله کړه بیا زه ځم په بلې صفحې کې کلیک کوم او ورته وایم چې دې فارمیټینګ باندې بل اینډ نوټ انزرټ کړه ګوره دلته دوه ولیکه دغه رقم دریم فرض کړه په دې باندې زه انکلوډ باندې لګوم دا لیکل مې وکړ ښه دا تاسې هغه شرحې لپاره استعمالولی شئ اوس راځم ورته چې نیکسټ فوټ نوټ راتلونکي فوټ نوټ ته مې ورسوه ګوره کلیک دلته راغی کرسر نیکسټ راتلونکي ته نیکسټ راتلونکي ته او پریویس تیر شوي ته همدا رقم نیکسټ ان نوټ دغه دی بیا که نیکسټ ان نوټ باندې کلیک کړې بل ته درسي او که پریویس باندې کلیک کړې تیر شوي ته دی بیا شو نوټس شو فوټ نوټس ایریا ویو فوټ نوټ فوټ نوټس په کوم ځای کې دي دغه ځای کې دی صفحې کې او بل څه ده پس دی کې شو نوټس ویو اینډ نوټ ایریا ویو نوټ اینډ نوټ چې کوم دي په دې ځای کې دي او ماخذونه موږ په هغه کې لیکو په مونوګرافو کې فرض کړه دا پیراګراف دی له څه شي نه راخیستی ده هلته به ورته کلیک کړي انزرټ سایټیشن باندې به کلیک کړي ایډ نیو سورس باندې به کلیک کړي کوم کتاب نه دي که راخیستی بک به انتخاب کړي مختلف نورې اپشنې هم دي جورنال نه دې راخیستی کوم راپور نه دې راخیستی کومې ویبپاڼې نه دې راخیستی ده خو زه ته چې ما له کتابه راخیستی د کتاب نوم څه شي دی کتاب نوم ده فرض کا یو کتاب نوم واخلئ هسټري اف افغانستان فرض که دا کتاب نه راخیستل سوی ده ښه دا د اتر لیکوال نوم ده زه هم غلط شم کنټرول ایکس کنټرول وي دا ټایټل ده د کتاب لیکوال فرض که دا احمد لیکلی ده او کوم کال کې لیکلی ده او کوم ښار نه او اشاعت یې چا کړی ده چاپ کړی ده فرض که صحیح او دا به اوکې هلته یې سره ولیکه احمد 2010 دا یو ماخذ څه خو دلته موږ ولیکه بیا راځو فرض که د بلې صفحې کې دغه ځای کې یو موضوع ده چې هغه ما له انزرټ سایټیشن که دغه نه دې راخیستې دې باندې به ډایرکټ کلیک کړي کني ایډ نیو سورس باندې به کلیک کړي او له دې ځای فرض که زه انتخابوم ورته یو فلم نه ما راخیستی دا فلم ځکه زه اکثر انتخابوم دې کې د معلومات ډېر کم غواړي د فلم نوم څه شي ده هغه د فلم نوم ده شریف بدماش او ډایرکټر یې چې کوم ده هغه نیازولي ده او نیازولي مې کړه کوم کال کې 2008 کال کې دغه فرض که راغلی اوکې همدا رقم فرض که دغلته یو بل ماخذ ده چې دا لیکل مې تر اخیستي دي خو ما ټول معلومات اوس نه دي یاد خو دا ځای نښه کومه چې بیا به زه به دې کې لیکل کوم نو دې باندې زه کلیک کوم ایډ نیو پلیس هولډر بس پلیس هولډر نوم دې ته ورکړه دې کې بیا زه تغیرات څنګه کوم را بسې مینیج سورسز ته او دا مې مخکې جوړ کړي دي لکه چې که دغه دي دغه دي احمد نیاز ولی نیاز یې تر جوړ کړی دغه سره ګوره ټیک مارک ده او دا یو سره سوالیه نشان ده مطلب دا کمپلیټ نه ده دې باندې به کلیک کړي ایډیټ باندې به کلیک کړي ښه شي نه دې راخیستی بل فلم نوم راته وکړئ ښاغلی نیاز ولي تاسې هم نه منئ ګردې ځای او لوګری او ډایرکټر یې بیا څوک څه دا څه یې زه سردار یې هغه څه سردار څوک ده او 2015 کال کې دغه 2015 نه 2019 کې دغه را روان ده صحیح ده دې باندې کار روان ده اوکې څه معلومات موږ تیار تر اخیستي دي اوکې دا به کلوز کړي په اخره کې موږ ماخذونه لیکو په دې صفحې کې دلته به ورته ولیکې ریفرنسز یا ماخذونه او دغه ځای کې به یې ورته جوړ کړي څنګه ورته جوړېږي دا خو ما ریفرنسز ورته ولیکه دلته به راسې بیبلیوګرافي ته او دغه نه به یو سټایل انتخاب کړي دا ورته ولیکم پاس ورک سایټډ صحیح ده ما هسې ریفرنسز ورته ولیکه دا یو فهرست جوړ څه ماخذونه دي دا صحیح دا تر لرې که دې په ځای پاس ته ولیکه ماخذونه خو دا ته کولی سې چې سټایل یې بدل کړي دې ځای ګوره بل سټایل ته واوښت
بل سټایل ته واوښت چې کوم یو تاسو ته خوند درکړ. نو دا و د تاسې د نن ورځې درس. سبا به که ژوند په انزرټ کیپشن او مخته نور کار